دې سړی خودکشي وکړه، دې د خاندان د دې د ښځې د دې د لور تصویران وایرل شو. پښتنو ګورې، تاسو ته هم خطره ده، په دې خبره باندې ځان پوه کړئ، ځان بچ کړئ دې فراډ نه. د آنلاین اپلیکیشن لون یعنی د آنلاین قرضې په وجه باندې دې سړی خودکشي وکړه، ځان یې مړ کړ. د دې د کور تصویران، د دې د خاندان تصویران ټول وایرل شو او لیک شو، او په دغه وجه باندې سړی خودکشي وکړه. ځان ډېر زیات هوښیار کړئ، په دې کې ګورې موبایل هر سړی نن سبا استعمالوي، کور کې د ښځو سره زنانو سره موبایل ورسره، خو هغه په دې شیزونو نه پوهېږي او موږ په خپله هم په دې شیزونو نه پوهېږي. یو کلیک زموږ نه وشي او دغه یو کلیک زمنګ جون تباو برباد کولای شي. ډیر زیات اهمه ویډیو ده چې د سړی سره څه واقعیا راغلی، دا ویډیو ضرور وګورئ. د دې سړی نوم دی مسعود، دا د 42 کالو دی. دوه بچی د دې او د خودکشي وکړه. خودکشي ولې وکړه؟ د 2000 روپۍ قرض د آنلاین اپلیکیشن په ذریعہ باندې اغسته او دغه آنلاین اپلیکیشن په وجه باندې بیا هغه پسې سود اوړېدو. سود پسې روانو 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 هغه پورا د لکاو نه خبره واوړېدله. د چې کله دا سود او دا قرض په ټایم باندې ورنکو، د ته به کالونو روان شو، د دمکینه ملاویدلې چې ستاد خاندان، ستاد خزي، ستاد د نونو تصویران زمنګ سره داسې راسري چې هغه نه کتلو قابل لزما، مطلب چې څه دی هغه به تاسو پوه شئ. وي قرض دې په ټایم رانکو، دا د سود دې راته واپس نکو. غره دې خاندان تصویران دې مونږ وایرل کو، د قسمه دمکې نه دې شروع شولې. دغه په بنیاد باندې دې سړی خودکشي وکړه. خودکشي نه مخکې هغه د خپل کور والا د پاره د خبرو مګل چیرته ته ماویل چې دا کور خرڅومه، دا قرض، دا سود ختمومه ټوټل، خو تاسو ما سره دا خبره به نه منل. نو اوس دې اخیرنی سټیج ته ورسېدم. دغه نه بعد چې کوم دې معافي دې غوښتلې، خزنه چې رزه خ خاون ثابت نشومای، زه خو پلار ثابت د خپل بچو د پاره نشوم، ما ته معافي کوي. خیرنی الفاظ او دغه سړی دغه نه بعد به دې خودکشي وکړه. د ټولو اهم خبره دا ده چې دا د قرضې اپلیکیشن کار څنګه کوي، دا مونږ ګیري څنګه، او دا مونږ دوکه کوي څنګه. چې کلم تاسو یو ویب سټ سرچ کوئ په ګوګل باندې، په کروم باندې، په هر ځای کې، الته به تاسو د اپلیکیشن یو اډورټایز راځي چې دا د قرضې اپلیکیشن دا انسټال کو، دا داسې داخه داسې پتونه می پتون. هغه طریقې باندې چې کله یو معمولی زن ټایم کې بغلته کې زمنګ نه غشې کلیک شي، وغه اپلیکیشن به انسټال شوی. چې کله ته دغه اپلیکیشن انسټال کې، ته اولنی سټیج کې وای چې ستاد ګیلری چې کوم تصویران دي، ستاد موبایل چې کوم تصویران دي، دا منګه اکسس کولې شو، دا منګه حاصلولې شو، ته په هغه ته الاو، مطلب ته هغه پرو کې چې او بس ټیک دزا سم مثلا نشته، هغه الاو الاو وسی وي، او هغه ته ټوټل ډیټا چې کوم ټوټل بایومیټریکس تا ان آی سی تا تصویران تا د کور تا چې سومرم ډیټا دا هغه هغه ته کنورټ شي. ستا په موبایل کې ایون چې سومر نمبر دی د خاندان، هغه هغه ته ټوله لاړ شي. چې هغه ته کله ټوله لاړ شي، تا خپل ډیټا ټوټل هغه لور کړل، تا ټوټل د خپل ځان بار کې چې کوم ارسو، مطلب تا خپل کور راوغست او بار دې کې خو دی انسان دا، د دې مطلب سمپل دا دی. بیا چې کله ته دین قرض راولې، هغه به تا ته وایي چې مطلب 2 لک روپۍ قرض دی، 3 لک روپۍ قرض دی، دا واخله او بس په کال کې راله په قسطونو شکل کې راکوه. هیڅ څه مسله نشته چې کله دې راکو، بس مسله نشته. خوږی خوږی خبرې به تکي په هغه طریقه باندې ما تا ټریپ کوي، تا به ځان سره اخلي. چې کله دغه چلته وکړي، ته دې ته اپلای وکړي، نو پورن چې څنګه اپلای وشي، پورن ستا اپلیکیشن اپرو شي، هغه اکسپټ کوي چې واقعي تاسو منګه اپلیکیشن قرض درکړه. هغه قرض چې کله ترا واخلي، نو مطلب تا له اولنی سټیج کې صدر کې یو 3000 یا 4000 روپۍ ولا درکې، وی به دا پهلنه سټیج دی، ته له موږ ډیر درکو دی. او تو ورځې بعد خو بیا چې کله هفته پوره شي، تا ته به وی موږ تا 6000 روپۍ واپس کا، 6000 روپۍ، 6000 روپۍ راته واپس کا، تا پسې سود اوړېدلې دي. دا د سود په طریقه باندې دا شیز رواني. چې کله تا پسې سود واوړي، هغه به څه چل کوي؟ بیا تا ته بار بار رنګ کوي چې دغه پیسې موږ ته 6000 ول، ته به چې اولنی سټیج مړه پرې دا اپلیکیشن دی، دا به زه ډیلیټ کما، خبره وخت مشي. خو نه، ټول ډیټا الریډي ستا غي د تل ستاده کور تصویران، ستاده خزي تصویران، ستاده بچو تصویران، چې ټوټل څومره دی هغه تلی دي. دغه اپلیکیشن ډیلیټ کول څه قسم فائدہ نشته، ځکه چې هغه ستا نمبر الریډي ټریپ کړی دی، سکین کړی دی، وړې دی مخسرہ. که ستا نمبر نه، ستا خاندان د خلکو نمبر یې هم غي اغستی. یو هفته بعد به تا ته رینګ کې ماته 15000 روپۍ راولېګا. بیا وای چې ما خو 3000 روپۍ اغستی، څنګه 15000 تا ته زر ولېګم؟ خدا سود ډے بای ډے او ورځ پر ورځ باندې اوړې مخ کې زین. دغه شند کې دی چې میاشت تیریږي، نو دا په زرګاو ته 50000 ته 70000 ته دا قرض رسیدلی، او دې حد رسیدلی چې به د اغې د واپس کولو قابل مونږ نه یو. غینه بعد به دې چلو کې چې ساده خاندان والا خلکو سره رابطي شروع کړي، او ساج څومره په موبایل کې تصویران دی هغه دی وړي ځان سره، هغه تصویران دی وړي ځات په پروفیشنل طریقه باندې په غلط قسم ایډیټینګ پدې کې وکی. زما څه مقصد دی؟ هغه به تاسو پوه شئ. هغه ستاسو د خور تصویران، هغه ستاسو د مور تصویران کېدلی شي، ستاسو د خزي تصویران کېدلی شي، هغه دی وړي په غلط طریقه ایډیټ کی، هغه ستاسو خاندان ولا ته ولېږي چې ستاسو د کس قرضه غستې ده، دا واپس کېږي. دا تصویران درلا وایرل کوم په سوشل میډیا باندې. همدغه طریقه د مسعود سره هم شوی و، هغه دا تصویران دی او هغه ستې دی ایډیټ کړی دی.
د دې نه بعد دې تاسو آپشن میلاونه شو او هغه خودکشي وکړه. خیال کوي ګوره ډیر زیات خیال کوي چې چرته مې ویب سایټ سرچ کوي نو هغه کې داسې قسم اپلیکیشن راځي هغه انسټال شي تاسو موبایل کې پاو رن چې کوم اپلیکیشن تاسو نه پیژنئ هغه ډایرک ان انسټال کوي ډیلیټ کوي چې داسې قسم موبایل کې یو قسم اپلیکیشن هم مپریدي. دې قسم شیزونه کې ګوره پښتنو ډیر زیات خیال کوي چې په کور کې د زنانو سره موبایل ورسره دې موبایل په استعمال باندې بیخینه پوي ګوره خیال کوي چرته کې غلطۍ کې د قشنته کې قصه تاسو ونی شي 25 میلیونه خلک د قسم اپلیکیشن استعمالي دا قسمه واقعیا پکې یو نیم کس سره شي وغه هایلایټ شي په سوشل میډیا باندې راشي څنګه چې دی مسعود سره راغلی دا په پاکستان کې په دې کې په اف ای ای باندې په زرګاو کې سونه شوی چې دا قسم اپلیکیشن دی بند کړی شي د ګورنمنت نه شهباز شریف نه په موجوده وخت کې دا حکومت دغه زمنګ دا یو پرزور اپیل دی چې دا قسم اپلیکیشن دی بند کړی شي ولی نشي کېده دا خ ډیره زیاته اسانه طریقه دا چې بندي چې غواړي دی او ماته پته ده د دې کولې شي خو نه بندي ولی نه بندي دا یو ځان لري ریزن کېدلی شي. پاکستان کې ټیک ټاک په څورزه کې بندو یوټیوب پکې بندو عمران خان چې کله ګرفتار کړل شو په ټول پاکستان کې په ګنټو کې دنه دنه ټوټل انټرنیټ په اورال پاکستان کې بند کړل شو نو سوچ وکړئ چې دا قسم اپلیکیشن دی په پاکستان کې ولی نشي بندولې یا دی په لاس کې ولی نشي خو بس مرسي د خپل